السلام علیکم د خیبر پختونخوا او د سند طلبا لپاره اهم خبر ده دا خبر مختلف پیجونو باندې نن شیر کړی دی مختلف کسان او د دې خبر تعلق د خیبر پختونخوا او د سند د میډیکل طلبا او د mdcat reconduct متعلق ده تاسو ته پته ده چې خیبر پختونخوا کې او سند کې دواړو حکومتونو mdcat ټیسټ چې په 10 ستمبر شوی هغه کینسل کړی دی او شپږو هفتو کې دوباره د ټیسټ اخیستو آرډر جاری کړی دی خپلو اډمیټنګ یونیورسټو ته نو هغې باره کې د دوو هفتو نه سیواو شو د سند هغه خو اوس اوس کینسل شوی دی خو د خیبر پختونخوا ټیسټ خو په 28 ستمبر باندې کینسل شوی دی او بیا په اکتوبر کې پېښور های کورټ فیصله وه نو 4 تاریخ باندې هغې هغه فیصله محفوظ کړې وه او بیا تیر د ګل پروز یعنی منډی باندې پېښور های کورټ هم د ریکنډکټ فیصله د حکومت برقرار وساتله دارنګې په سند کې هم حکومت چې دی هغوی mdcat ټیسټ پیپر لیک کېدو په وجه باندې هغه ټیسټ کینسل کړی دی او ټیسټ دوباره کولو حکم یې جاری کړی دی خو هغه ټیسټ جنا سند میډیکل یونیورسټي اخیستی وو او دا ځل حکومت ویلی دی سند کې چې ډو یونیورسټي به دا ټیسټ لی لکه څنګه کې پی کے کې چې زور ټیسټ ایټا اخیستی وو اوس حکومت ویلی چې ایټا به نه دی خیبر میډیکل یونیورسٹی به پخپلا دی اوس خبر دا ده چې حکومتونو خو اعلان کړی دی او کے پی کے کې عدالت هم فیصله جاری کړی ده او د کیم یو وی سی له پکار دی او دغه شان د ډو یونیورسٹی چې هغوی خپل رابطه وکړي پی ایم ڈی سی سره او باقی د پی ایم ڈی سی آفیشلی ډیټ ورکړي سټوډنټ لا اگر چې کیس فی الحال د کے پی کے هغه سپریم کورٹ ته هم تللی خو که حالات داسې سپریم کورٹ به هم د ریکنډکټ فیصله ځکه ورکړي چې دواړو صوبو کې کم انویسټیګیشن ټیمان جوړ شوی وو هغوی دا ثابت کړی ده چې پیپر یې آؤټ شوی وي او پیپر چې آؤټ شي نو هغه ټیسټ بیا ریلایبل نه وي هغه خامخا ریکنډکټ کیږي اوس پی ایم ڈی سی له پکار دي چې هغوی فوراً د یو تاریخ اعلان وکړي او یا دې بس وایي صفا چې مونږ نالو نو بیا به دواړه صوبې خپل ځان لپاره غم کړي نو سټوډنټس دواړو طرفو ته ویر دي چې کم د ریکنډکټ حق کې هغوی ذهني طور ګډوډ دي او چې کم د نو ریکنډکټ په حق کې هغوی دواړه قسمه سټوډنټان یې ډسټرب کړي دي نو په کارداری چې پی ایم ڈی سی او دا متعلقه نورې ادارې دی فوراً خبر یو طرف ته کی چې یا ریکنډکټ فیصله بحال ده یا نو ریکنډکټ حجرۃ الباء او دا ذهني اذیت ختم کی او که څوک ځان له نورو یونیورسټو کې بیس وغیرہ کې داخله دي چې بس هلته داخلې والی فی الحال خبره سسپینډ ده اگر چې په فیسبوک پیجونو باندې او په ټویټر پیجونو وغیرہ باندې راځي لیکن دا خبرونه خو اتنټک نه وي کنه چې څوک پہ 19 نومبر بٹ ہسٹری ہے څوک پہ 26 نومبر بٹ ہسٹری ہو څوک پہ کیم یو تیاری شروع کړی را څوک پہ سند حکومت اعلان وکړه دا ټولې هوائی خبرې کومه خبره چې پی ایم ڈی سی یو کې کیم یو کې او ڈو کې دکه به فائنلی ایله به کار دي چې فائنل خبره خپله راولي مخې ته د سوجانتان